د سلام په وړاندې کولو سره د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د سولې لپاره د پاکستان د ژمنو پر نه عملي کېدو نیوکې. انسان خپل مقاصد لري، خپل اهداف لري، خپل تقاضاوې لري. هغه تقاضاوې نه موږ پوره کولی شو، نه دا حکومت پوره کولی شي. همه کسانی که در بی‌ثباتی کشور ما دخیل هستند اونا تروریست ها هستند. د نړیوالو مرستو لپاره د حکومتي ژمنو پر عملي کېدو ټینګار. د ښځو حالت پر نښه کېدو د لومړۍ مېرمنې اندېښنه. د لمریزې او بادي برېښنا لپاره د افغانستان ظرفیتونه. او د ترهګرو پر ضد د پاکستان له عدسو د چین ملاتړ. پوره خبرونه از سید یمالی میم. پاکستان اسکله هم په افغانستان کې سوله نه غواړي. د کورنیو چارو پخوانی وزیر محمد عمر داودزی وایي پاکستان له افغانستانه داسې غوښتنې لري چې ځوابول یې د حکومتونو له وسه پوره نه دي. اخوا احمد ضیا مسعود وایي جګړه کوونکي طالبان ترهګر دي. دا هلمند ولایت د ګرشک ولسوالۍ د پخواني امنیت قومندان حکمت الله حقمال د وژل کېدو لومړی تلین ولمنځل شو. په دې ځای کې لسګونه سیاسي چارواکي راغونډ شوي او حکمت الله حقمال اتل بولي. د دغې غونډې ګډونوال د افغانستان د جګړې ملاتړی پاکستان بولي. امروز طالبی که در بدخشان است، طالبی که در مزار شریف است، طالبی که در کابل است، طالبی که در قندهار هلمند است، همه کسانی که در بی‌ثباتی کشور ما دخیل هستند اونا تروریست ها هستند. اونا مربوط به هیچ قوم و گروه افغانستان نیستند. پاکستان خپل مقاصد لري، خپل اهداف لري، خپل تقاضاوې لري. هغه تقاضاوې نه موږ پوره کولی شو، نه دا حکومت پوره کولی شي، نه آینده حکومتونه پوره کولی شي. طالبان مزدور جنایتکار کړلند که جنګ وای حل نیست. پیشتر جناب وزیر صاحب داخلی پیشین ما بسیار خوب فرمودن بین در کنار ملتتان. اگر شما از روی زور میتونستین به اهداف شومتان برسین، به دستور بیگانه، به دستور اعضای پاکستان که همگی مردم افغانستان اهداف شوم و مقاصد پاکستان میفهمن که از ما چه میخواهند. د غونډې ګډونوال حکومت په ناغیړۍ هم تورنوي. میلیون ها دلاری که در طول سالیان متمادی در کشور ما سرازیر شد متاسفانه به خاطر نزدیکی نخبه های سیاسی با کسانی که شغلشان تجارت است و بزنس است و کارهای تجارتی را انجام میدن، همین نزدیکی بین این دو گروه اجتماعی سبب ازی شد که فسادی داری در کشور به وجود بیاید. همدار از داده غونډې یو شمیر ګډونوال وایي چې د هیواد په نظام کې د مشرانو وژلو لپاره بهرني لاسونه کار کوي. هر ورځ پرله پسې زمونږ په مختلفو ولایتو کې زمونږ قمندانان شهید کېږي، نه دا د طالب لپاره بلکې حتی په داخل د نظام کې هم زمونږ قمندانان یو ټارګټ کېږي. د یادې غونډې ګډونوالو د ولایتونو د سقوط ګنګوسې هم رد کړې او زیاته کړه چې افغان امنیتي ځواکونه له هېواده د دفاع توان لري. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي ګوند غړي به تر راتلونکو دوو ورځو پورې د سولې له عالي شورا سره درېمه غونډه وکړي. د سولې د عالي شورا مرستیال عطاالله سلیم د دې مطلب په څرګندولو سره وایي تر دې دمه له یاد ګوند سره پر جزئیاتو خبرې نه دي شوي. اخوا د مشرانو جرګې منشي وایي د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي ګوند له حکومته دوه وزارتونه او نور څه غواړي. لیدل کېږي چې له طالبان سره د سولې د خبرو بې پایلې پاتې کېدو حزب اسلامي ګوند هڅولی چې له دوو خبرو سره خپل چمتووالی څرګند کړي. د سولې عالي شورا وایي چې دا خبرې د کوم هېواد له منځګړیتوب او ورمخکې شرطونو پرته ترسره کړي. دومین نشست ما با دوستای ما از حزب اسلامي که آمده بودن، دومین نشست ما همراهشان برگزار شد. روی کلیات همراهشان صحبت داشتیم. موارد قابل بحث تقریبا رویش تمرکز صورت گرفت. یادداشتایی که بود
یادداشت‌ها تقریبا از طرف هیئت شورای عالی صلح برایشان سپرده شد و قبلا هم در اختیارشان قرار گرفته بود، روی صحبت صورت گرفت، بعدا در اختیارشان قرار داده شد. در شوراوی چه د خبرې لول اسم یشتو رئیس د گلبدین حکمتیار په مشرۍ له حزب اسلامي ګوند سره دوام لري او په تیرو اونۍ کې د دوه خبرو مسولیت له حکومت اصول علي شورا ته سپارل شوی. د حزب اسلامي د سیاسي ګوندونو ګډ مشر هم د خبرې په هیواد کې د تاریخوالي پر کمیدو کې غیزمنی بولی. ما فکر میکنم که مسائل مشارکت و وزارتخانه ها کلا مسائل ثانوی است. پیش از این مسائل دیگه موجود است که باید توافقات صورت بگیره، باید اعتماد سازی صورت بگیره، باید مسائل عمده ملی سرش بحث شود. مشارکت و وزارت خانه ها مسائل ثانوی شمرده میشه. جامعه حکمتی رو خدا بره وطنش ناکی در خود در کوها برده، باید نمی رفته در میول نمی رفته، حالی که رفته دیگه پس بیده وطن خود بیده. اغه د ملي شوري شمیر غړي او سیاستوالانو د لری چې حزب اسلامي غواړي د دغه خبرو د پیل لپاره له حکومت باج واخلي. معلومات را که ما دارم فکر می کنم که پیشنهادات را که نمایندگان حزب اسلامی با جانب مذاکره کننده با دولت که در میان گذاشته یک دو وزارت را مطرح کردن، اما مطرح کردن دو وزارت ای کدام درد را دوا نمی کنه، کدام تغییری را در آمدن صلح، ثبات، امنیت به وجود نمی آورد. ببینید، ما تقریبا از بسا گذشته ها بار گفتیم که موضوع صلح افغانستان آن چیزی که حکومت به پیش میبره در واقع یک پروژه است. بیشتر یک پروژه تبلیغاتی، پروژه تاکتیکی، پروژه سیاسی و پروژه تجارتی است و هیچ ارتباط به صلح افغانستان نداره. همیشه یک پا گفتیم. کابو دوه میاشتې وړاندې د حزب اسلامي استازي د حکومت په بلنه کابل ته راغله. د دغه ګوند یوه اصلي غوښتنه په دغه ګوند د امریکا او نورو هیوادونو د محدودیتونو لرې کول او د سولې د خبرو پایلو ته رسیدل دي. افغان حکومت د نړیوالو د مالی او پوځي مرستو د دوام لپاره باید د ناټو له غونډې مخکې خپلې ژمنې عملي کړي. د ناټو د مشرانو غونډه به تر راتلونکو دریو میاشتو پورې په بروکسل کې جوړه شي. کارپوهان په امنیتي ارګانونو کې د سرپرستانو د کار پای ته رسول، د جګړې په مدیریت کې ښهوالی او له اداري فساد سره جدي مبارزه د افغان حکومت له نیمګړو کارونو څخه ګڼي. په پولند کې د ناټو د غړو هیوادونو د مشرانو غونډه له افغانستان سره د مالي او پوځي مرستو ترلاسه کولو لپاره ښه فرصت دی، خو داسې ښکاري چې حکومت تر اوسه خپلې تېرې ژمنې نه دي. نشست وارسا برای افغانستان اهمیت فوق‌العاده داره و حکومت افغانستان باید آمادگی های کامل خود داشته باشه. در قدم اول باید تا زمان رسیدن به این کنفرانس حکومت افغانستان نهادهای امنیتی را از سرپرستی نجات بده که حداقل شخص اولی که به این کنفرانس شرکت میکنه از یک آدرسی بسیار قوی صحبت کرده بتانه. بسیار مهم این است که باید دولت افغانستان سیستم امنیتی را ایجاد بکنه و احترام بکنه و این سیستم را مختل نکنه. یعنی سیستم امنیتی به معنای از این هستی وزرای داخله، رئیس عمومی امنیت، وزیر دفاع، اینا در مجموع باید در امور مدیریت ادارات خود در چوکات سیستم امنیتی قابل تعریف باشند. رئیس جمهور، رئیس اجرایی، معاونین و هر کسی باید ادارات امنیتی را دست نزند. اخواد ملی دفاع وزارت ټینګار کوي چې دا وزارت د وارسا غونډې ته د ورتګ بشپړ چمتووالی لري او ویل لري چې په دې غونډه کې له امنیتي ځواکونو سره د نړیوال ټولنې مرستې دوام ولري. وزارت دفاع افغانستان بالای از کار میکنند که برای چند سال آینده برای انکشاف اردوی ملی چیزایی که ضرور است بالای او کار میکنند که در این پلان بگنجانه و در این جلسه وارسا او را برای جهانیان بگویند. تاکید ما بیشتر روی مشارکت دوامدار با جامعه جهانی خواهند بود، با غرب خواهند بود و مسئله مهمی که امکانات و نیازمندی ها و هر آنچه که نیروهای امنیتی افغانستان ضرورت داشته باشند در قسمت پیشبردی ماموریت خطیر در برابر تروریسم جهانی این پیام حکومت افغانستان خواهند بود. آیا د افغانستان حکومت نړیوال ټولنې ته ورکړې ژمنې عملي کړي؟ همداراز ویل کیږي چې ټاکل شوی د وارسا او بروکسل د غونډو د ژمنو د څرنګوالي د عملي کولو د څرنګوالي په موخه په کابل کې جوړ شي. د وارسا غونډه به د جولای په اتمه او نهمه د پولند په مرکز او وارسا کې جوړ شي. د افغانستان حکومت هیله لري چې نړیوال ټولنه به په دې غونډه کې د افغانستان د پوځي او دولتي برخو د تمویل په اړه خپلې ژمنې له 2013 تر 2016 اعلان کړي.
د واټ لومړی میرمن وای د خزو حالت د حکیدو لپاره ډیری پروګرامونه بریالي نیو رولا غنی زیاتوی چې دغه پروګرامونه یوازې د ستاینلیکونو په ورکولو او پرتر لکوم مثبت بدلون څخه ترسره شوی. د نوموړي په وینا د پروموټ پروګرام باید د خزو په ژوند کې مثبت بدلون راولي. ویل کیږي په افغانستان کې د ښځو د وضعیت د ښه والي لپاره د لنډمهاله پروګرامونه عملي کول د نړیوال ټولنې له مرستو د سلګونه میلیونو ډالر د طلا کېدو لامل شوی. د ولسمشر غني میرمن چې د واشنګټن په اتلانتیک شورا کې خبرې کولې وویل چې په افغانستان کې د ښځو د وضعیت د ښه والي لپاره د امریکا متحده ایالتونو د پروموټ په نوم 500 میلیون ډالری پروګرام باید داسې عملي شي څو د ښځو په ژوندانه کې بدلون رامنځته کړي. There has been a lot of projects. دا پروموټ پروګرام باید خپلې بخوانی تیروتنې تکرار نکړي ځکه په افغانستان کې د میلیونونو ډالرو په ارزښت د ښځو د وضعیت د ښه والي لپاره پروګرامونه عملي شوه، خو ګډونوالو د یو او یا دوه اونیو لپاره په ګډون سره یوازې ستاینلیکونه ترلاسه کړه او نورې پایلې نه دي لرلې. میرمن غني زیاتوي چې له نورو هیوادونو افغانستان ته د افغان کډوال د راستنېدو غوښتونکي ده. پوښتنه دا ده آیا هغه افغانان چې خپلو هیوادونو ته راستنیږي وبستیل شي؟ زما ځواب هو دی. افغانستان د هغوی هیواد دی او په نورو سیمو کې هم هغوی ته اوضاع مناسبه ده. هغوی کولی شي د خپل هیواد په بیا رغونه کې ونډه واخلي. په همدې حال کې په افغانستان کې د امریکا متحده ایالتونو پخوانی سفیر جیمز هینینګ هم د افغانستان راتلونکي ته هیله مند. افغانستان له زیاتو ستونزو او ننګونو سره مخ دی، خو اوس نوی افغانستان د جوړېدو په حال کې دی ځکه د دغه هیواد راتلونکي د افغانانو په لاس کې دی. دا پخوانی امریکایي ډیپلومات له افغانستان سره د نړیوال ټولنې د مرستو دوام یوه جدي اړتیا بولي. په دې اړه بحث هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. همدا اوس راسره په سټوډیو کې د کابل د ولایتي شورا د بهرنیو اړیکو د کمیسیون رئیس اغلې زهره نوابی ده چې ورسره د ښځو د حالت په اړه بحث لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. شکر. د هیواد لومړۍ میرمن وایي چې په تیرو کلونو کې هغه پروګرامونه چې د ښځو د حالت د ښه کیدو لپاره عملي شوي بریالي نه وو او له دې وروسته باید په دې برخه کې جدي ګامونه پورته شي. څه ډول ستونزې وې په تیرو کلونو کې د پروګرامونو په برخه کې؟ منم خدا سلام خدمت شه بینندگان تلویزیون خوب شما در سندرکاران. واقعا مشکلاتی که زنها داشتن و دارن در این زیاد بوده و بازنگری در صورت نگرفته. زنها یعنی تا به حال یعنی رول کمتر در سیاست داشتن، یعنی کم رنگتر بوده کار کرداشن در سیاست و در حکومت. هم چنان امیدوار هستم با بای بازنگری هایی که صورت گرفته در یه اخیر در بازی خوب برای خانمایی که میخواین کار بکنن، تجارت پیشه باشن، یا که خلاقیت در کار داشته باشن، یا که گام های استوار در راستای حکومت و کار کرده با حکومت یا مشارکت داشته باشن، یعنی امیدوار هستم. و باز هم گفتار بانی اول واقعا دقیق بودن امروز که بیان داشتن در موردی که پروژه پروموت به خاطر زنا از طریق یوسید ترتیب داده شده، امیدوار هستم برای کس با کسای چانس داده شده که واقعا اینا خلاقیت دارن، کارکردها دارن، پشت کار دارن. زنایی که در افغانستان میخواین که ملی بیاندیشند و به آرماندهای ملی خود ارزش قائل هستند، به اونا چانس داده شده و برشان اجازه کار کرده شده. هیله لره چه دا زلی با دغه کارونه اهل کار تا اسپاریل شی؟ دقیقا دیروز تا دیروز ما شاهد این نکته بودم که یک گروپ از زنا را در ریاست جمهوری خواسته بودن از کس زن خانمایی که خلاقیت دارن، خانمایی که میخواین طرح دارن بدون در نظر داشت مسئله شناختی این مسائل، اونا را خواسته بودن باشن اینترویو داشتن، کارکرداشان در نظر میگرفتن که آیا چی خلاقیت در بخش تجارت داره، در بخش بازیابی داره، در قسمت بازاریابی داره، یا در یا خلاقیت های کارکردهای در مورد ساختار حکومت یا وضعیت فعلی افغانستان یا امروز مشکلات را که ما میبینیم. مثلا ما دو پروپوزال داشتم دایی که ما مشکل امروزی که کانالیزیسیون ما باید ما کارکردها در سری ای داریم، حکومت ما زیادتر فکر میکنه که ما بتانیم قصر دالمان بسازیم یا قصر را بخواد بسازیم، اما وقتی که به قصر ما نمیاندیشیم، وقتی که در سرک های ما ببینیم آبای استاد امروز باشه، امروز وضعیت کابل دگرگون بوده، واقعا جگرخون کننده بوده بر هر شهروند و
و خصوصا بر ما که ما احساس مسئولیت در نکته داشتیم، ما هم در این قسمت طرح داشتیم که برشان تطبیق تقدیم کردیم که امیدوار هستیم که کارکردهای داشته باشن یا تمام طرح ها په برخه کې په خاص ډول سه ډول کارونه باید وشي. یو شمېر کارونه چې کیږي په څلورو ولایتونو کې کیږي، په کابل، ننګرهار، مزار شریف او هرات کې. په نورو ولایتونو کې نه کیږي. په نورو ولایتونو کې د ښځو په برخه کې ستونزې ډېرې دي. د پوهاوي پروګرامونه باید عملي شي، د ښځو د ودې لپاره باید کار وشي. په دې برخه کې ستاسو نظر څه دی؟ دقیقا واضح ولایت ها مشکلات خود دارن. خانم ها رفتن در قسمت امنیت چون برفتن به مکتب ها، به تحصیل و یا به پانتون ها مشکلات داره. در قسمت پانتون هم کارهای صورت گرفته. در قسمت تحصیلات عالی هم بر خانم ها که امسال در وزارت تحصیلات عالی کرسی های زیادتر بر خانم ها داده شده، یعنی بخش های زیادتر به خانم ها داشته، یعنی بخش های عرفایی و بخش های تحصیلی بیشترتر و خوبتر خاصتا به خانم ها ترتیب داده شده که اونا بتونن در اونجا تحصیل بکنن. و در این قسمت یعنی ما میتونیم که وقتی که وضعیت زنا به بودیا و ما میتونیم که در جامعه ای که مشترک از زن و مرد ساخته شده واقعا رول مهم قد داشته باشیم که تا به حال این نکته کم رنگ بوده. امیدوار هستم با این بازنگری ها وضعیت فعلی زنا بهترتر شه، وضعیتی که امروز از این وضعیتی که امروز هست و بتونن دست بازتر در سیاست کار بکنن، یعنی زمینه تحصیل و زمینه کار کرد بر زنا بیشترتر داده شوه و زنا در قسمت خانمایی که مثلا بولا موضوع چه ده ملی اول دی حکومت مشران و لټاکنو نه مخکې یو شمیرجمنې کړې ویل خزو سره که دوی واک ته ورسیږي دغه کارونه به وکړي. اوس دوی واک ته رسیدلی دي، دوی خپل ژمنې عملي کړي او کنه؟ ما باید درم که خودم از شان سوال کرده بودم که آیا شما وقتی به قدرت رسیدین بر زنا 50% خایل به ای هستین که زنا 50% در حکومت سهم داشته باشن؟ جوابشان بله بوده و امروز ما خواستار ای هستیم و تا آخر مبارزه میکنیم تا اینکه که حق زنایی که یعنی تلف شده و رو به دست میاریم. زنای تحصیل کردیم و باید کارکردهای بیشتر داشته باشن، خلاقیت های خود مثلا به مردم واضح بسازن، بیان بسازن و من حیث فرد جامعه ها که جامعه که زن و مردش مشتمل است نقش مهم در کارکردهای خود داشته باشند و بتونن که یعنی تمثیل از دموکراسی بکنن. همچنان حکومت دارای ما که امروز هستن که همیشه یعنی هی مسئله کمتر بوده. امیدوار هستم که با این بازنگری های دقیق باشه، به شکلی نباشه که برای یک ورق باشه این موضوع گفته شده و برای مثلا ناپدید و این موضوع اقسم باشه. امیدوار هستم که با این بازنگری مشکلات وضعیت زنا بهترتر شه، نه تنها در کابل، در ولایت هم با خانم ها اینترویو داشته باشن، ملاقات ها داشته باشن، مشکلات چند دریابن و برش راه حل ها بر مشکلات چند دریافت بکنن و بر خانم ها چانسی داشته که بتونن یعنی مشکلات امنیتی که امروز سر راه زن هاست هو حل شود، که افغانستان از لحاظ امنیتی یعنی بدترین مملکت بر زن ها است، که همیشه مشکلات امنیتی داشتن دارن. باز هم مشکلات امنیتی بر زن ها که هست مرفوع شد، مشکلات صحی زن ها که در ولایت ها است، در دورترین ولسوالی ها ولایت ها شفخانه بر یک زن نیست. دست استونز اشته دیو بل استونز اشته ده سواد مسئله ده ویلکی که چه دیش میر خیزی پا افغانستان که سواد نلری وست یا پروگرام هم پیل شوه چه پولایتونو که با ده سواد ده زدکری پروگرامون هل تمالی شی پده پروگرامونو که باید سه دول کاروشی او سمرا باید دیر جر ده پروگرامون پیل شی. بر زنا باید فلشپ های خوبی کاری داده شوه و بر زنا مثل که سابق بود واقعا اینجوری ما داشتیم که میگفتن به عنوانی که ما تایتلشان یا مثلا بلاتفرمشان به این بود که فن میگرفتن به عنوان به این که به زنا کمک میکنن کار میکنن، اما کلش کلیشه ای بود که گپ هم یعنی تصدیق میکنن و این نکته بوده. امیدوار هستم که امروز زنا خودشان بخیزن و بلند شون حق خود بخواین و بخواین که کارکردهای داشته باشن، یعنی بخواین که از یعنی همون قسم که گفته شده که زن میتونه با یک دست خود گواره رو با دیگه دست خود یعنی جهان کنترل بکنه و امین نکته رو به یعنی به ثابت بسازن که میتونن خدمت بکنن به کشورشان و واقعا باز هم از طریق دولت که خواستهای ما هست از دولت که بیشترتر شدیدتر و سخت گامتر در قسمت حقوق زنا یعنی مستمد باشن و حقوق زنها را بیشترتر یعنی درش بازنگری بکنن و ای بار مثل که وعده ها سپرده بودن که زنها 50% در حکومت سهم داشته باشه به وعده های خود مثل که بر اکثر وعده های خود وفا نکردن. امیدوار هستم که زنها که نیمی پیکر جامعه هستند و امروز سهم مهمتر دارن در جامعه یعنی به این وعده های خود وفا بکنن و زنها در قدرت سیاسی و در کابل د ولایتی شورا غړی آغلې زهره نوابی هر کله راشي. تشکر. نور خبرونه هم لرو خو تر لگزند روستا.
د خبرونو دوام امنیتي ځواکونه توانی دیلی د مساینک کان امنیت په ښه ډول ټینګ کړي. د مساینک د امنیت ساتلو قمندان وایي ترهګر نشي کولی دغه کان ته ګواښ جوړ کړي. اخوا د لوګر اوسیدونکي له چینایي شرکته غواړي چې ډېر ژر د کان کیندلو چارې پیل کړي. دا عیناکو د مسو کان په سیمه کې د مسو تر ټولو ستر کان دی. د دغه کان امنیت د لسګونو امنیتي ځواکونو لخوا ساتل کیږي. دا سرتیر د ولسي جرګې د یو غړي لخوا وستل شوه. د عیناکو د مسو کان یو ملي پروژه ده او د هغې د کار پیل د هیواد د اقتصاد د ولې لپاره اغېزمن بلل کیږي. بعضې مشکلات شته په د مس عیناک په کان کې سه موږ څو ځلې رئیس جمهور سره هم دا خبره شریک کړې ځکه د مس عیناک یو ملي پروژه ده او د افغانستان د عوایدو یو پوخ تضمین کوونکی ده. که چېرته د موږ داسې ملي پروژې کار پیش رو سی نکولی سو سمگا اقلا نخبلا دی بودی جا هم لدن تکمیل که خومتا سفانه سی ده بازی سیاسی مال حوزات خاطر بندی ده پروژه در ادل ده. دادا کان پزین و سیم که لرغونی توکی همشتا ده لوگر ولایت وسیدون که وی حقا لرغونی توکی چه پا دی سیمه که پیدا شوی باید وساتل شه. هم دیال که ده اینا که ده مثل ده کان ده امنیت ده ساتون که قماندان وی چه هاگوی با چه تا اجازه ور نکری چو ده گواخونو پر نمازه کولو سر ده سیم امنیت خراب کری. قماندانی غنده محافظ معدن مس عیناک جهت تامین پروژه اقتصادی مس عیناک جا به جا است به شکل پوسته و در مسیر راه الحمدلله در ساحه مس عیناک هیچ نوع مشکل امنیتی وجود نداره. شما میتونید به طور 24 ساعته شب و روز رفت آمد کنید، مشکل امنیتی نیست، پرسنل هر لحظه آماده وظایف است. د افغانستان حکومت په 2001 میلادي کال کې د عیناکو د مسو د کان د راویستو تړون له ایم سی سي چینایي شرکت سره لاسلیک کړ او ټاکل شوی وه چې تر 2013 کال د یاد کان د راویستو چارې په عملي توګه پیل شوې، خو تر اوسه د نامعلوم لامل له امله د دغه کان د راویستو چارې ځنډېدلې دي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام په هلمند ولایت کې سکال د حکومت تر ولکې لاندې سیمو کې هم کوکنار کرل شوي دي. د هلمند یو شمېر بزګر وایي د کوکنار عواید د نورو توکو په پرتله څو چنده زیات دي. اخوا د هلمند پولیس وایي دوی د کوکنارو د له منځه وړلو لپاره د نشۍ توکو پر وړاندې د مبارزې پروګرام ته په تمه دي، خو د پروګرام په اړه کوم خبر نشته. لمر تلویزیون څخه خبرونه همدومره وو او د دې خبر راپور په تلو نیوز کې وړاندې کیږي. د هلمند دښتې د کوکنارو په رنګارنګ ګلانو ښایسته سوي دي. اوس دا کروندې حاصل ورکولو ته چمتو دي او د کوکنارو د حاصلاتو د راغونډولو په اصل دی. هغو کسانو چې په هلمند کې په خپلو ځمکو کې کوکنار کرلی دي وایي چې د اړتیا له امله کوکنار کرلی دي. هغوی وایي چې کوکنار د نورو کرنیزو دانو په پرتله دوی ته زیات عاید لري چې په پیسو یې د خپلو کورنیو اقتصادي ستونزه هواروي. اینده تاریخ چې دي د هلمندوالو د افغانستان د خلکو دغه روایت زفراسو یعنې دولت خو هم ډېر معنه خوا پر بدی چې میر کوي یعنې خلک ورته مجبوره دي. عیلیاتو چې څه معنه مجبوري ده بل کار و روزګار نشته. هم کار و روزګار څنګه مجبوری ده؟ یعنی بل روزګار بل در نه خدمت څه نه نه یو بل روزانه ست دغه روزانه و دغه کشو کرنده ګټه کوي تاریخ نو ګټه ولې نه کوي دغه بس یو چل کلمه جوړي من په څو خرسیږي دلته دلته مول دي دې سامان د خلک د وایزي سوې پاوې زره پاتیا زره کوي په یو جری باندې څومره تاریخ ته ټول وایسي په یو جری کې په خوای کې خو ډیر ټول ولنګل وس سامان دون ټول دي ډیر ټول سي امان ټول سي نیم ټول سي سامان د ادري شي. د هلمند اوسیدونکو وایي چې د دغه ولایت په ډیرو برخو کې کوکنار کرل سوي دي او ان سش کال د دولت تر ولکې لاندې سیمو کې هم کوکنار کرل سوي دي. اخوا په هلمند کې د 1505 بوس زون کمانډان وایي چې له مخدره توکو سره د مبارزې وزارت دوی ته د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې لپاره کوم پروګرام نه دی استولی. دا بالکل موږ هم پر د ولایت په کچه پر د موضوع باندې بحثونه درلودي او جناب والی صاحب تر مشرۍ یو غونډه مو اولمست تیر هفته درلوده. موږ د وزارت مواد مخدر او پلان انتظار باسو چې مرکز د دوی پلان مشترک دی. دوی د پلان پرونه کې په خپل محلي اقدامات ترسره کړي.
په هلمند ولایت کې د حکومت تر کنټرول لاندې سیمو کې د کوکنارو کرل کېدو د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې په اړه جدي اندېښنې رامنځته کړي دي. که څه هم چې افغانستان په نړۍ کې د مخدره توکو ستر تولیدونکي هیواد پیژندل سوی، خو کارپوهان وایي چې اټکل کېږي 6 کاله افغانستان د مخدره توکو په تولید کې بیا هم مخکښ وي. داسې ویل کېږي چې په هلمند کې د نشه یي توکو او تریاکو ګټه تر ډیره پورې وسلوالو مخالفینو ته رسیږي، خو دلته په هلمند کې په هغه سیمو کې په پراخه کچه تریاک کرل سوي دي چې د دولت تر ولکې لاندې سیمې دي. د هلمند سیمه ییز چارواکي وایي چې دوی ته تر اوسه پورې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت له لورې د تریاکو د منځه وړلو لپاره هیڅ بودیجه نه ده ورکول سوې. اوس په هلمند کې هغه وخت رسېدلی دی چې د تریاکو څخه حاصل ټولول کېږي. عبدالله حمیم، تلو نیوز، هلمند. په روسیا کې یو افغان محصل د اډوکو د دردونو د تشخیصولو لپاره یو طبي وسیله اختراع کړې ده. نوموړی د بلخ له دقیقې بلخي لیسې څخه فارغ شوی او له یوې ازموینې وروسته د روسیې یوه پوهنتون ته لار موندلې ده. د افغان ځوان توانېدلی چې له شپږو میاشتو هڅو وروسته دا ماشین جوړ کړي. دا ماشین له څو برخو جوړ شوی او ګوتو سره په نښلول کېدو هغه ضربې چې د هډوکو په هره برخه کې واردېږي ثبتوي. رومان شریفي وایي چې دا ماشین د مغزي او هډوکو د ناروغیو د درملنې لپاره کارول کېږي. چګونه نیورونها کې وظیفېش رساندن خبر به سی خود سیستم مرکزی مو میباشد که در اون زمان وقتی که میرسه به سیستم مرکزی دفتر بدن از خود در مقابل یا آب گرم باشه یا هر اشیایی که مثلا تماس بیرونی باشه عکس العمل دفتر نشان میده. پس سو تیر ورز که در رومان او در دغه جوشوی ماشین اکسونه پا تونیز پانو که لاس پلاس کیگی هغه اوز دخپلو روسی خونکو و دوستان لخوا وصل شو. تا افغان ځوان وای که د حکومت لخوا د کارونو ملاتړ وشي د روغتیا په برخه کې به نور ماشینونه هم جوړ کړي. د هډوکو ناروغي په افغانستان کې تر ټولو ستونزمنه ناروغي بلکې افغان حکومت او د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي ګوند استازي وروستۍ هوکړې ته د رسېدو پر سند کار کوي. د اسلامي ګوند استازی کریم امین وایي هیله مند دی چې ډیر ژر له افغان حکومت سره هوکړې ته ورسیږي. اخوا د اسلامي ګوند د جوړېدو په لمانځ غونډه کې ډیرو ګډونوالو پر روښانه خبرو ټینګار وکړ. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي پلویان راغونډ شوي او د دغه ګوند د جوړېدو کلیزه لمانځي. خو د سولې له عالي شورا سره د دغه ډلې د خبرو بهیر چیرته ورسید؟ قرار به میشد که تلفیق از دو سند به وجود بیاید. در دور دوم مذاکرات این سند موجود شد و تحریر شد، یک سند واحد از او درست شد که ما تا اندازه زیاده در محتوای از او موافقت داریم. آخه این مذاکرات باید با مردم شریک شود که چقدر حکومت ما در این مذاکرات صداقت داره و چقدر هیئت محترمی که از حزب اسلامی به نمایندگی حکمتیار صاحب آمده اینا صداقت دارن، همه باید معلوم شود. د حزب اسلامی استازی د سولې په خبرو کې هر ډول سیاسي غوښتنې ردوي او داسې اعاده و تامین حاکمیت ملی مردم افغانستان، اعاده و تامین نظام قانونمند اسلامی و اعاده و تامین عدالت در تمام ابعاد سیاسی، اجتماعی و اقتصادی. حزب اسلامی افغانستان فراتر از این سه اصل تعیین کننده و خواست اصلی مردم افغانستان تقاضای بالاتر نداره. د دغه ګوند د رهبرۍ ځینې غړي دلته راغونډ شوي او د هیواد د اوسنۍ اوضاع په اړه اندېښنه لري. سلاوې ډول شي، وسلې ټول شي، سوله راشي، امن راشي، ثبات راشي، بیا لاړ شي انتخابات ته. خدای دې وکړي چې بیا په همدې انتخاباتو کې همدا دوه ډاکتران کامیابه شي، یا مولوی منصور کامیابه شي، یا حکمتیار صاحب کامیابېږي. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي دوه اونۍ وړاندې د سولې عالي شورا سره د خبرو لپاره استازی استولی. یادول ورده چې دغه ډلې له تیر حکومت سره هم د سولې خبرې کړې، خو هغه خبرې کوم پیل ته نه وې رسېدلې. یو افغان ځوان چې په دو غیر قانوني سفرونو کې د بهرنیو هیوادونو د پولیسو لخوا ګرځول شوی و، په هیواد کې د ځان لپاره ښه کار جوړ کړی دی. نوموړی وایي د سلمانۍ کار کوي او له خپله ژونده خوښ دی. نوموړی له افغانانو غواړي چې له غیر قانوني لارو څخه نورو هیوادونو ته سفرونه ونه کړي او په افغانستان کې د ځان لپاره کار جوړ کړي. لسګونه تنه هر ورځ د خپلو ویښتانو جوړولو لپاره دلته راځي. مجتبا تیموري وایي 15 میاشتې وړاندې کله چې غوښتل له خپلې مېرمنې او ماشوم سره په غیر قانوني توګه اروپا ته لاړ شي، په لاره کې د پولیس لخوا ونیول شو او افغانستان ته راواستول شو. د هغه مهال له ځان سره هیڅ پیسې هم نه درلودې. څو پیسې یې له خپلو دوستانو پور کړې او د سلمانۍ دا دوکان یې جوړ کړ.
اوس لخپل کارا رضایت لري مصیف شروع کردم دیگه کم کم دکان رونق گرفت مشتریان زیاد شد قرض بام خلاص کردم از خونه کرایه بر اومدم رفتم داخل خونه گیر کردم بعد کم کم توشک خریدم لاف خریدم تلویزیون خریدم خلاصه بهتون میگم که کسی که در وطن خود کار کنه بخواد کار کنه استعداد چیزی داشته باشه حتما میشه دا کس د کډوالۍ د لارو د سختۍ په اړه کیسې کوي دی وایي اتلس کاله وړاندې کله چې ماشوم له افغانستانه ایران ته تللی و هغه وایي کله چې د سبقونو وخت و د پلاستیکي توکو پنبې او بوټانو جوړولو په فابریکو کې سخت کار وکړ او ډیر وځورول شو خو په ژوندانه کې بدلون رامنځته نه شو له هغه وروسته 15 کاله وړاندې د پلار په خوښه له ایران اروپا ته وخوځېد خو د ایران او ترکیې په پوله کې د پولیس لخوا ونیول شو او له زیاتو وهلو ډبولو وروسته له پولې راواړول شو کسایی که سونی خارج میره که میخوای بره که کاروبار خوب شد به نظرم نره بهتر است اما از خانواده دور است اما از خیلی سختی داره سختش خیلی سخت است من کشیدم تو سختی کشیدم که حتی شاید گریم بگه ولی خدا نگر میدارم خدا رو شکر باز خوب شده الان روزگارم خوب شده مورد زمان بهتر شده الان راضی هستم من هیچ کمبوتی ندارم آقا دو ځله د پولیس لخوا ونیول شو لومړی ځل د ایران او ترکیه په پوله او دویم ځل د آذربایجان په پوله کې ونیول شو وروسته یې پریکړه وکړه چې څو په افغانستان کې د ځان لپاره کار پیدا کړي دی وایي اوس یې کار ښه دی او هغه ځوانان چې د واده شپی وي ښاغلي تیموري ته د ویښتانو جوړولو لپاره ورځي راته پیش پیدا کړل وایم د عرض زاري و گفتم ته قولی اولیشون در بانک گیره اومدم 150,000 ازش من از بانک قرضه گرفتم باز این منطقه اومدم یک دکان پیدا کردم دکان سلمانی پنج ماه پیش میخواستم برم طرف ایران باز مشتبه جان برای من توصیه کرد که گفت طرف ایران رفتن خوب نیست و بیاد میجا کار میکنه با هم بیاد پس من تصمیم گرفتم که امروش کار بکنم بخاطر که کشور خارج یا بیرون از افغانستان جای خوب نیست برای رفتن دی وی چهل کلونو سختی از قبل ورسته اوس آرام ژوند پیل کرده د بلخ ولایت په یوې کورنۍ کې درې ماشومان یو ځای وزېږېدل د دغو ماشومانو پلار وایي د اقتصادي ستونزو له امله یې غوښتل خپل یو زوی په 300,000 افغانۍ وپلوري خو له دې پریکړې لاس واخیست نوموړی وایي هڅه کوي څو خپلو ماشومانو ته د سالمې ودې ښې زمینې برابرې کړي دا درې ماشومان دوه میاشتې وړاندې په یو وخت په یو کورنۍ کې وزېږېدل نومونه یې بسم الله رحمان او رحیم دي موری له خپل ماشومانو سره د زیات مين له عمله په پوره مهرباني د خپل ماشومانو زنګوګانی زنګوي بسیار احساس خوشی درم سه فرزند خداوند بر ما داده دغه شکرګزار هستم و میخوایم کې خدا توان قدرت بته کې سه بچره کلان کنم د غزوانانو دوه کل وړاندې په یو ډلیز واده کې چې د یوې خیریه ټولنې له خوا لګښت ورکول شوی او په مزار شریف ښار کې واده وکړ اوس د هغوی د واده ثمره درې زامن دي او وایي چې د هغوی د اړتیاو د پوره کولو توان نه لري د دغو ماشومانو نیا د یادو هلکانو زیږېدل د الله تعالی رحمت بولي او وایي که څه هم چې د دغو ماشومانو مور او پلار په بد اقتصادي وضعیت کې دي خو هڅه کوي دوی په ښه توګه وروزي هرچند پدر و مادر این کودکان از نظر اقتصادی در وضعیت دشوار قرار دارند اما امیدوار هستند که بتوانند این کودکان را به گونه درست پرورش بدن و تقدیم جامعه کنند د دغو ماشومانو پلار حلوی ساز دی هر ورځ له 150 افغانۍ کم عاید لري کله چې په کور کې درې ماشومان وزېږېدل نو غوښتل یې چې خپل یو ماشوم وپلوري خو وروسته له خپلې پرېکړې لاس په سر شو از خداوند اینه میره خواستیم که یک اولاد خوب یک اولاد آل صالح یک کمک خداوند بر ما یک کمک غریبی و یک چی هست دیگه بیچاره بچه خودش خیلی غریب و کار نیست غریبی نیست دو سال مش کارسی کردیم ما خودیم عقب سازی میکنیم کن را لبسات دو نودم پیش خونه هر آفر کسی روز یک ساعت یک نیم ساعت دو ساعت کار میکنیم باز وقت هم مومن نمیشه در ما شما صحت مندی کلا چه لدغ کورانه لری کدم نو فکر میو کرد چه آیا دا دغ ما شما نو پلار و مور با پا تش لاس و وطوانی که چه خپل ما شما پا خطو گوروزی د زابل ولایت شورا د دې ولایت په ولسوالۍ کې د بهرنیو ترهګرو له ځای پر ځای کېدو خبرداری ورکوي د زابل د ولایت شورا رئیس وایي که حکومت دغه ګواښ ته جدي پاملرنه ونه کړي په دې ولایت کې به د ترهګرو نفوذ زیات شي اخوا د زابل والی هم د دې ولایت امنیت د منلو وړ نه ګڼي د زابل ولایتي شورا د هغه څه له امله چې د دغه ولایت د امنیت په ټینګښت کې د حکومت ناغېړي بولي سخته نیوکه کوي د زابل د ولایتي شورا رئیس وایي چې مرکزي حکومت باید پوه شي هغه چارواکي چې خپلې دندې په سمه توګه نه ترسره کوي خپلو مسؤلیتونو ته متوجه کړي او ترهګرو ته اجازه ورنه کړي چې په زابل کې ترهګریز فعالیتونه وکړي
مرکزی دولت څخه جدي غوښتنه زموږ د دې مخنیوي وکړي، پر دې باندې عملیات وکړي، د دې قرباني به زابلیان وي، موږ یې کندوز یو مثال وینو. زموږ هغه چارواکي به بیا په هغه ورځ نه وي په دې ولایت کې، بیا به دلته زابل ولس قرباني ورکړي، د زابل د ولس په کورونو سوځي، د زابل ولس په اولادونه په مینو کې الوځي، او دوی به ځي دغه رهبران چې اوس دلته موږ ته ناست دي خپلو کورو ته، او د زابل ولس او دغه دردونه مصرفات د مرکزي دولت باندې غږ کوو چې دلته چې کوم مسؤلین دي هغه خپلو مسؤلیتو ته متوجه کړي، او مرکزي دولت په دې کې پراخ عملیات وکړي. د زابل په ولسوالیو کې چې خارجي طالبان ځای پر ځای شوي دي، د مرکزي دولت څخه د دې عملیاتو پلان باید جوړ شي او دلته عمل شي. هغه وایي چې له دوو اونیو راهیسې د زابل ولایت امنیت مخ په خرابېدو دی. د زابل امنیت په راتلونکي دوو هفتو کې مخ پر خرابېدو ده، او دغه د زابل امنیت په بالاخره د ټول افغانستان لپاره د ناامنۍ سبب ګرځي، ځکه د زابل په پنځو ولسوالیو کې اوس عملاً خارجي طالبان راغلي دي چې هغه په القاعده پسې ځان تړلی بولي، هلته یې کیمپونه جوړ کړي دي، هلته یې خپل مرکزونه جوړ کړي دي. مرکزی دولت هم په دې باندې خبر ده، او زموږ محلي دولت هم په دې باندې خبر ده. په تېره یوه هفته کې موږ 22 کسه شهیدان ورکړي دي د مینو د لاس څخه، او د زابل نږدې منطقو ته، نږدې کلو ته د دښمن تحرکات زیات شوي دي. همدې حال کې د زابل نوی والی وایي چې د دغه ولایت په څو سیمو کې امنیتي ستونزې شته. اوسنۍ وضع که هغه امنیتي ده، که سیاسي اقتصادي ده، که د تعلیم په برخه کې ده، که صحي ده، او که د عامه خدماتو په رسولو کې ده، ولس ده چند ډېره د قناعت وړ نه ده. ملکي اداره کې هم ستونزې ډېرې دي. یو تعداد ولسوالۍ مو اوس هم تر ګواښونو لاندې دي. هغه همداراز زیاتوي چې ځینې سیمه ییز چارواکي خپلې دندې په سمه توګه نه ترسره کوي. عام خلک ښه اداره غواړي، عام خلک بیا رغونه غواړي، او عام خلک د حکومت سره همکاري ته آماده دي. خو په هغه صورت کې چې حکومت پر دوی حساب وکړي، چې حکومت یې د ځان وبولي، دلته د بې عدالتۍ ټغر ټول شي، دلته د قانون شکنۍ ته نور د پای ټکی کښېښول شي، دلته زورواکي نور ختمه شي، غصب ختم شي. د زابل والی زیاتوي چې د دغه ولایت په دولتي ادارو کې د فساد شتون خپل اوج ته رسېدلی، او د فساد په وړاندې د مبارزې لپاره پراخ پروګرامونه په پام کې شته. بهرني خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. اوس هم رسیږو بهرنیو خبرونو ته. چین د ترهګرو پر ضد د پاکستان له مبارزې ملاتړ کوي. د چین د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان د لومړي وزیر د بهرنیو اړیکو له سلاکار سره په لیدنه کې وویل بیجنګ د دې هیواد د امنیت ساتلو په برخه کې د پاکستان له هڅو ملاتړ کوي. اخوا چین په واشنګټن کې د اټومي وسلو د خوندیتوب په غونډه کې وویل چې د ترهګرو لاسته د اټومي وسلو د مخنیوي لپاره له نړیوالې ټولنې سره همکاري کوي. د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ یې په بهرنیو چارو کې د پاکستان د لومړي وزیر له ځانګړي مرستیال طارق فاطمی سره په لیدنه کې په واشنگټن کې د دواړو هیوادونو د اړیکو په پراختیا ټینګار وکړ. که څه هم چې اټومي وسلو ته د ترهګرو د لاسرسي په اړه اندېښنې شته، خو چین وایي چې اټومي وسلو ته د ترهګرو د لاسرسي د مخنیوي لپاره له نړیوالې ټولنې سره همکاري کوي. چین به د اټومي انرژۍ له نړیوال سازمان، د ګمرک د نړیوال سازمان، امریکا هم فدرالیتونو، روسیا او آسیا اوقیانوسیا ځینو هیوادونو سره خپل اطلاعات شریک کړي څو د راډیو اکتیف او اټومي توکو د قاچاق مخنیوی وشي. د چین د چارواکي په شمالي کوریا د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا د لګیدلو پریکړه لیکونو د درناوي خبره کوي. د چین له حکومت سره به همغږۍ د چین د ګمرکونو له ادارې سره به جدي هڅه وکړو څو د شمالي کوریا ټول وارداتي او صادراتي توکي وپلټل شي، چې له مخې یې د ملګرو ملتونو سازمان له پریکړه لیکونو د سرغړونې مخه ونیول شي. په امریکا متحده ایالتونو کې د اټومي امنیت غونډه د دوه ورځو لپاره جوړه شوې ده. تر اوسه په دې غونډه کې امریکایي چارواکي توانېدلي دي څو د شمالي کوریا د زیاتو اټومي فعالیتونو په مخنیوي کې د چین ژمنه ترلاسه کړي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرې له اروپایي ټولنې غواړي چې ترکیې ته د کډوالو له لیږدولو ډډه وکړي. د یادې کمشنرې ویاند وایي د کډوالو له لیږدولو مخکې باید په ترکیه کې د کډوالو لپاره ټولې تابعیاوې ونیول شي.
او دا همسو اقتصادي خبرونه. افغانستان په کال کې د 300 لمریز ورځو په لارلو سره د لمریز برېښنا د تولید لپاره لوی ظرفیت لري. د آلمان د نړیوالې پراختیايي ادارې مسؤلان وایي په افغانستان کې د لمریز او بادي برېښنا د تولید لپاره ظرفیتونه زیات دي او باید خصوصي برخې ته د پانګونې زمینې برابرې شي. اخوا د اوبو او انرژي وزارت وایي د برېښنا د تولید په برخه کې د خصوصي پانګوالو لپاره ستراتیژي جوړه شوې او تر راتلونکو 15 کلونو پورې به افغانستان د برېښنا پلاوه ځان بساینې ته ورسیږي. د جرمنی د نړیوالې پراختیا بنسټ مسؤلان وایي چې په افغانستان کې د تجدید وړ انرژۍ د تولید لپاره د ستر ظرفیت شتون ته په پام سره حکومت باید له دغې انرژۍ د کار اخیستو لپاره لاره ورکړي. د هغوی په وینا په افغانستان کې د لمرینې برېښنا د تولید وړتیا د جرمني په پرتله دوه برابره زیاته ده او اوسمهال د جرمني اړتیا وړ 30% انرژي له برېښنا ترلاسه کوي. هغوی وایي چې د لمرینې انرژۍ په برخه کې د حکومت او نړیوال ټولنې د پانګونې تر څنګ باید خصوصي برخه هم پانګونه وکړي. Country with 300 days of sun in the year. یو هیواد چې 300 لمرینی ورځې لري د برېښنا انرژۍ د تولید ستر ظرفیت لري او حکومت کولی شي له دغې وړتیا کار واخلي. نه یوازې مرسته کوونکي بلکې خصوصي برخه باید هم په دې برخه کې خپله ونډه ولوبوي. په همدې حال کې د اوبو انرژۍ وزارت مسؤلان وایي چې په هیواد کې د برېښنا د تولید په برخه کې د خصوصي برخې د پانګونې لپاره هڅې روانې دي. انشاءالله اگر قانونا تصویب است اکثر شخصکارا است برنامه خودکفایی اگر طرف زودترین فرصت پیشنهاد بشه که خود اداره جایزه آلمان کتما همکاری داره در ترتیب خود پلان و برنامه دیگه ما اگر تصویب شود در 5 سال پلان است که بخیر که برنامه خودکفایی ما بتونیم که منابع امی ضرورت خود فعلی دمانده که هست که چند هزار مگاوات هست میدهست منابع خود تولید کنیم انشاءالله. در بدا سیال که در چی ویل کیگی اوس مال افغانستان د اوبو د برېښنا د تولید د سترو سرچینو تر څنګ د بادیا او لمرینې برېښنا ښه ظرفیت لري چې له دې چارې کار اخیستل به افغانستان په راتلونکي کې د برېښنا په صادرونکي هیواد بدل کړي. د اقتصادي چارو ځینې کارپوهان وایي که حکومت د هیواد د لمرینې او بادي برېښنا له اوسني وړتیا کار واخلي نو د برېښنا شته ستونزې باور شي. د ننګرهار په بازارونو کې 95% راکړه ورکړه پر پاکستانی کلدارو کېږي. د ننګرهار مدني فعالان وایي حکومت د کلدارو له چلند د مخنیوي په برخه کې ناغېړي کوي. هاخوا د ننګرهار والي وایي پاکستانی کلدار یوازې په دې ولایت کې نه بلکې په ډېر شمېر سرحدي ولایتونو کې چلیږي. دلته ګوړه وطني اخلي خو پیسې پرې پاکستانۍ ورکوي. یوازې همدا سړی نه دی بلکې په ننګرهار کې 95% خلک د پیر او پلور پر مهال کلدارې کاروي. همدا ویل کیږي چې ولایتي اداره پر ننګرهار کنټرول نه لري. سوداګرو ته په کلدارو کې ګټه ده او له نرخونو څارنه نه کیږي. نو همدا ده چې په دې ولایت کې کلدارې په زور کې دي. د موندنو له مخې په دې ولایت کې سلګونه میلیونه پاکستانۍ کلدارې کارول کیږي. ټول خلکو مزدوري هم په کلدارو ده. غانۍ که چېرته ډریور ده او که مزدور کار ده که دیاړي مار ده هغه هم کلدارې اخلي. بازار کې کلدارې ورکوي. کله دولتي چارواکي او په دولتي پروژو کې د کلدارو څخه استفاده کیږي نو خلک خود به خود هغوی ته هم دا زمینه مساعدیږي. ځینې کړي او ځینې اشخاص حتی ځینې تاجران او ځینې صرافان به هم چې په د کلدارو په مروجېدو کې چې دغلته مروجه ده په دې کې به یې ګټې نغښتې وي. هغوی به هم هلې ځلې کوي کوششونه کوي. یوازې دا نه چې ګوندي ولایتي اداره ناتوانه ده بلکې داسې هم ویل کیږي چې پاکستان په ننګرهار کې سیاسي فشارونه لري او آن ځینې کړۍ د کلدارو کارولو لپاره کار کوي. دا یوازې د ننګرهار موضوع نه ده. زه فکر کوم دا یوه ملي موضوع ده. باید مرکز نه او په شمول د ټولو ولسوالیو یو داسې حل لاره ورته پیدا شي چې هغه خلک مجبوره شي چې کلدارې د افغانۍ نه استفاده وکړي، کلدارې پرېږدي. ویل کیږي د هیواد په سرحدي سیمو کې د پاکستانی کالدارو کارونې د افغانیو پر ارزښت هم منفي تاثیر کړی او د پخوا په پرتله یې ارزښت رالوېدلی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کار په قانون کې له تعدیلاتو خبر ورکوي. د کار او ټولنیزو چارو وزیر وایي د کار پر قانون بیا کتنه شوې او له قانوني پړاوونو وروسته به دغه وزارت ته وسپارل شي. اخوا د کارګرانو ملي اتحادیه د کارګرانو د ستونزو د هواري لپاره د حکومت جدي پاملرنه غواړي. که څه هم چې په هیواد کې د کار د قانون د نه پلي کېدو په اړه اندېښنې شته، خو د کار او ټولنیزو چارو وزیر وایي چې د کار په قانون کې د تعدیلاتو پر اوستو به هڅه وکړي تا قانون په لازمه توګه عملي کړي. یکی از خطوط اساسی وزارت مخاط بود که هم در سکتور خصوصی و هم در سکتور دولتی قانون کار باید به شکلی که در قانون است تطبیق شود. هغه په هیواد کې د کار د قانون نه عملي کېدل په ځانګړي توګه په خصوصي برخه کې هغه ستونزې دي چې د کار په بازار کې ننګونې رامنځته کړي. د کارګرانو د اتحادیې رئیس وایي چې اوس مهال زیات شمېر افغان کارګران له هیواده بهر لازم حقوق نشي ترلاسه کولی.
حکومت افغانستانی تفاهم نامه را جدی پیگیری بکنند تا ای که به نتایج دست بیفتد و اعزام کارگر آغاز شود و از رفتن کارگرها به شکل غیر قانونی که غرق در آبها میشن در مرزها سیمه هستند و تأمینات اجتماعی و جبران خساره ندارند، مسئولیت ندارند، حقوقشان باید تأمین شود. تبدا سال کده چې همدا اوس هم د هواد زیاش میر کارګران د کار د قانون په اړه پوهاوی نه لنی. د اقتصادي چارو کار پوهان وایي چې اوس مهال د کارګرانو ستره برخه امتیازونه د کار د مالکان لخوا نه ورکول کیږي، چې حکومت باید د قانون په عملي کولو کې جدي اقدام وکړي. په تایلند کې د شولو کروانګر د اوبو له جدي کموالي سره مخ دي. دوی وایي د حکومت له هڅو سره سره هغوی د اوبو له نشتوالي سره مخ دي. هاخوا د تایلند حکومت وایي د شولو کروانګرو ته ویلي وو چې د کرنې کچه کمه کړي، خو بیا هم په ډېرو ځمکو کې شولې کرل شوي دي. اوس مهال د آسیا په سویل ختیځو سیمو کې لسګونه میلیونه کروانګر د اوبو له کموالي سره مخ دي، خو دې ستونزې په تایلند کې تر نورو هیوادونو زیات کروانګر زیانمن کړي. بلکه چې دا کروندګرو لپاره د اوبو کموالی د دې لامل شوی څو په تایلند کې د شولو زیاتې کروندې زیانمنې شي. دا وریجې له پخوا د راغونډولو وړ نه وي. په دې ځای کې د شولو کرنې پایلې نه دي ورکړې، ځکه کافي اوبه ورته نه وي برابر شوی. هغه د تایلند د اوبو لګولو د ادارې مسؤولان د روان کال وچکالي د تیر کال په پرتله کمه بولي. موږ تل د اوبو له کموالي سره مخ وو. له همدې امله سږ کال مو هم له خلکو وغوښتل چې د اوبو په لګولو کې سپما وکړي او شولې هم زیاتې ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې سږ کال په تایلند کې د وچکالۍ له امله په 22 ولایتونو کې خوراکي محصولات کم شوي. د پاکستان په لاهور ښار کې د امنیتي ستونزو له امله د افغانستان او پاکستان د کرکټ لوبډلو سیالۍ لغوه شوې. تر دې وړاندې د افغانستان او پاکستان د کرکټ مسؤولانو هوکړه کړې وه چې په لاهور ښار کې 350 وره سیالۍ ترسره شي. د کرکټ په شل اوریز نړیوال جام سیالیو کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې له بریا وروسته د پاکستان د کرکټ بورډ له افغانستان ملي لوبډلې څخه د 350 اوره نړیوالو لوبو د ترسره کولو غوښتنه وکړه، خو په تېرې یکشنبې د پاکستان په لاهور ښار کې د ځانمرګي برید ترسره کېدو دغه لوبې لغوه کړې. تیم افغانستان به پاکستان سفر نداره نمیکنه. مسئولین امنیتی پاکستان هم به کرکت بورد پاکستان گزارش داده که فعلا امنیت خوب نیست و باید این مسابقات نشه. د افغانستان کرکټ بورډ د هغو هیوادونو د کرکټ له ملي لوبډلو سره د نړیوالو لوبو ترسره کول چې د کرکټ د نړیوالې شورا دایمي غړي وي د هیواد د ملي لوبډلو لپاره اغیزمن بولي. بازی های که امنای کشور فول منبر داشته باشیم، شورای ملی و دیگه بخش های کرکت هم میبینه. وقتی که ما در برابر این نوع کشورها مسابقات خوب را انجام بدیم و نتایج خوب داشته باشیم، او هدفی که ما داریم که ما باید فول منبر شویم در او عرصه هم همکاری میکنه. د هیواد کرکټ ملي لوبډله د کرکټ د نړیوال شورا په نوي نوملړ کې د نړۍ په کچه نه هم دی او په 50 اوریزو نړیوالو لوبو کې هم مخکښ ده. او وروستی خبر دا چې د کرکټ د نړیوالو شل اوریزو سیالیو په لړ کې ویسټ انډیز د هند په ماتولو سره وروستي پړاو ته لار وموندله. د ویسټ انډیز د کرکټ ملي لوبډلې تېره ورځ د او ویکټونو او دو بالونو په توپیر سره هند ته ماته ورکړه. اخوا د کرکټ د نړیوالو شل اوریزو سیالیو وروستۍ لوبه د ویسټ انډیز او انګلستان ترمنځ ترسره کیږي. بلخوا د ښځو په برخه کې هم د ویسټ انډیز د کرکټ لوبډلې نوي زیلاند ته ماته ورکړه او وروستي پړاو ته یې لار وموندله. دا د نن شپې خبري ساعت. الله مو مل شه.